الله رب العالمین په موږ باندې ډیر لوی احسانات کړی او الله رب العالمین فرمایلی و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها که تاسو د الله رب العالمین نعمتونه شمارول غواړئ نشئ شمارلی دغه نعمتونه په موږ باندې د شمار نه بار دي د شمار په ځای داخله چې موږ د الله رب العالمین شکر وباسو او د الله رب العالمین بندگی وکړو د الله رب العالمین نارضا شو زما عزتمندو الله رب العالمین موږ له کوم یو خوشحالي او کوم نعمت دی چې موږ له نه دی راکړی موږ عام خلک د ناشکری شکار یو موږ روزانه زرونه لکونه نعمتونه د الله رب العالمین استعمالو او که یو معمولی شان نعمت زموږ نه خودي غوښنو موږ د ناشکری خبرې کوو ځکه خو الله رب العالمین فرمایلی ان الانسان لربه لکنود دا انسان چې دی د خپل رب نه شکر دی د تاغه مصیبتونه او تکلیفونه ورته یاد دی او د الله رب العالمین نعمتونه ورته نه دی یاد ځکه الله فرمایي دی نه شکر دی الله رب العالمین موږ ته په قران کې او رسول الله په حدیث کې موږ له د شکر ترغیب راکړي چې شکر گزار بندگان جوړ شي شکر گزار بندگان سره الله رب العالمین محبت کوي مینا ور سره کوي زما عزتمندو دا د الله رب العالمین امتحاني کله نه کله نعمتونه کم شي نو ته به ناشکری نه کوي زمونږ عام په معاشره کې چې موږ سره نعمت کم شي نو موږ ناشکری کوو او چې موږ له نعمتونه الله رب العالمین ډیر راکړي نو موږ مستی کوو دا دواړه خبرې غلطې دي چې کله نعمت درسو شکر وباسه چې کله نعمت نه نو صبر کوو الله رب العالمین به دا ورځې بدلې کړي تر دې پورې په حدیث کې راغلي دي چې حدیث د مسلم شریف دی چې کم سړی یو نونی خوراک وکړي یا یو ګټ اوبه وڅښي او په هغې باندې د الله رب العالمین حمد وی نو الله رب العالمین د دې بندنه رضا کیږي ان الله لا يرضى عن العبد الله رب العالمین دغه بندنه رضا کیږي چې خوراک او سکاک دی او صرف الحمدلله دی وای دا ټکی زمونږ نیر شوی دی دا ټکی موږ خپل ماشومان ته نه دی خودلی موږ ډوډۍ یو خورو د ورځې دوه ځل درې ځل خو الحمدلله ونه وایو اوبه د ورځې لس ځل وڅښو خو موږ الحمدلله ونه وایو زما عزتمنده دا اوس چې ته په کوم حال کې د دې نه بدتر حالات عموم د الله رب العالمین سره شته تا سره کنن مال نشته یا بل څه عزت منصب در سره نشته او دا هم کېدای شي چې ته سبا ناجوړ او په سپتال کې پروت یې د ستا دا روغ بدن د ستا دا بچي د ستا دا صحت دا د الله رب العالمین ډېر لوی نعمت دی د دې وجې نه وروڼو هر وخت کې الحمدلله وایي د الحمدلله کلمه د الله رب العالمین ډېره خوښه ده او حدیث دی چې دا ډېر فایدمن حدیث دی او دا حدیث شیخ البانی را نقل کړی هم دی او هغې ته صحیح ویلی دی چې کلم یو سړی بیمار شي نو الله رب العالمین د هغه سره دوه ملایک مقرر کړي او ورته وفرمایي چې تاسو د دې سړي رپورټ ما ته راکوئ چې دله خلک راځي او د ده بیمار پرسي کوي نو دی به جواب کې څه وایي نو هغه دوه ملایک چې د ده سره کښېني چې کلم خلک راځي او د ده تپوس کوي او دی به جواب کې الحمدلله وایي نو دا ملایک دا رپورټ الله رب العالمین له ورکړي الله